سلامونه او احترامات می قبول کړئ دوستانو، په دې هیله چې ټول به روغ جوړ یاستئ. لواده وروسته د ښځې او خاوند ژوند ولې په تاو تریخوالی اوړي، په دې اړه تاسو سره معلومات شریکوم په دې هیله چې ویډیو تر پایه وګورئ. دوستانو، شاید تاسو خپل هم تجربه کړی وي او یا مو په نورو خلکو کې د ستونزې لیدلې وي چې لواده وروسته د ښځې او خاوند ژوند تریخ شي. هر ورځ یې تر منځ لانجې وي، لفظي شخړې، او حتی په ځینو ټولنو کې دغه اختلافات په طلاق پای ته ورسیږي. په نورو ټولنو کې د واده کولو لپاره ځانګړي شرایط او زده کړې ترلاسه کیږي چې څوک څنګه وکولی شي د ټول ژوند لپاره یو ښه کس انتخاب کړي، ځکه دغه انتخاب یو ورځ او یو کال نه دی، بلکې ټول عمر ورسره انسان تړلی وي. خو زموږ په څیر ټولنو کې هلک او جنۍ یا د دوی کورنۍ اروایي اړخونو ته نه ګوري، بلکې معیارونه یې دا وي چې ښایسته وي، پیسه دار وي او د ښې کورنۍ وي. دغه معیارونه باید وکتل شي، خو د ښځې او خاوند ترمنځ اروایي اړخونه هم بنسټیزه مسله ده چې د دوی د ژوند په ښوالي او بدوالي کې مهم رول لوبوي. دلته به یو څو ټکو ته اشاره وکړو چې له واده وروسته ولې د ښځې او خاوند ژوند په تاوتریخوالي بدلیږي او حل لارې څه ده. لومړۍ ستونزه، د دواړو ترمنځ په خوی او عادت نه پوهېدل. له واده وروسته د دوو کسانو ترمنځ نوې اړیکې پیلېږي او باید په ورځنیو چارو کې د یو او بل په عادت پوه شي. په دې وخت کې هلک او جنۍ هڅه کوي چې مقابل لوری د ده په خوی او عادت لاړ شي، او څه چې دی غواړي باید ورسره قبول یې کړي. لکه هلک غواړي ډېرې خبرې وکړي، له خلکو سره ډېره راشه درشه ولري، د کورنۍ له نورو غړو سره پراخې اړیکې ولري، سګریټ وڅکوي، د یو چا په خبرو زر باور وکړي او داسې نور. له بلې خوا مېرمنې داسې عادتونه لري چې له چا سره ډېرې خبرې کول نه غواړي، په هر چا شک کوي، په هر څه کې مختاته وي، له اړتیا پرته د کورنۍ له غړو سره اړیکې نه پالي او داسې نور. په دې بېلګو کې د ښځې او خاوند ترمنځ ټکر رامنځته کیږي، پر یو بل باندې انتقادونه شروع کیږي. ښځه په مستقیم ډول خاوند ته نشي ویلی چې دغه کار زما نه خوښیږي، بلکې له غیر مستقیمو لارو ورته اشاره کوي. د دې ستونزې د حل لپاره لازمه دا ده چې دواړه خواوې د یو او بل په عادتونو قناعت ولري او دا قبول کړي چې دغه عادتونه په یوه ورځ کې له منځه نشي تللی، بلکې دواړه له یو بل سره مشوره وکړي او هغه عادتونه چې زیان اړوونکي وي لرې کړي او کوم چې ښه وي پر ځای یې پرېږدي. دویمه ستونزه، شک او شبهات. په ګډ ژوند کې شک کول تر ټولو زیان اړوونکي دي. په ځانګړې توګه ښځې په ګډ ژوند کې په نارینه زیات شک کوي. له واده وروسته ښځه او خاوند دواړه یو بل ته د شک په نظر ګوري او یو بل ساري چې له واده وړاندې خو به چا سره اړیکې نه وي نیولې. ښځه د خاوند ټولې ټلیفوني مکالمې ساري، پخواني عکسونه او اسناد یې ساري، له نورو نجونو څخه د خاوند په اړه پوښتنې کوي او داسې نور. په مقابل کې سړی د خپلې ښځې په خبرو کې دې ته متوجه کیږي چې په خبرو کې کوم کس ډیر یادوي، د چا صفت کوي او کومې خواته تمایل لري. کله کله خو حتی داسې هم کیږي چې د جنسي اړیکو په وخت کې ښځې یا خاوند ته پوښتنه پیدا کیږي چې مقابل لوری ولې له جنسي اړیکو سره بلد دی. آیا د دې لامل دا دی چې له پخوا به یې له چا سره جنسي اړیکې ټینګې کړې وي؟ ځینې وخت یو او بل ستړي ستومانه وي، نشي کولی چې مقابل لوري ته مینه ورکړي، خبرې ورسره وکړي او یا هم ښه برخورد ورسره وکړي، نو دوی دا ګومان کوي چې نه یې خوښیږي. دې ته ورته نورې زیاتې بېلګې شته چې ښځه او خاوند ورسره مخامخ کیږي، خو دواړه باید دا په یاد ولري چې کله دوی کوژده کوله د ښو معیارونو په بنا یې کړي، یعنی مثبت فکر وکړي، او که چیرې ستونزه ډېره جدي وي نو باید مثبت حل لارې ولټوي. درېمه ستونزه، جنسی اړیکې. له حد زیاتې او یا له حد کمی جنسی اړیکې د انسان لپاره ستونزې پیدا کوي. په ځانګړي توګه کمی او کمزوري جنسی اړیکې انسان له جنجال سره مخامخ کوي، او نه یوازې چې د مقابل لوري اړتیا نه پوره کوي، بلکې دا شک رامنځته کیږي چې شاید له بل چا سره جنسی اړیکې لري او ټوله انرژي بل چیرې مصرفوي. کله چې د ښځې او خاوند ترمنځ جنسی اړیکې نیول کیږي، د جنسی اړیکو په وخت کې دې ته نه پام کیږي چې شاید مقابل لوري جنسی کمزوري ولري، بلکې له دې اړخه ورته ګوري چې شاید له بل چا سره جنسی اړیکې ولري. څلورمه ستونزه دا ده چې له واده نه وړاندې ژمنې. په ځینو پرمختللو ټولنو کې له واده وړاندې د دوو کسانو ترمنځ یو بل ته وعدې ورکول کیږي چې که چیرې واده وکړو نو دغه ډول کارونه به پرېږدي، او یا هم داسې وعدې ورکول کیږي چې شتمن دی، کور لري، موټر لري، دنده لري او داسې نور. خو چې کله واده وشي دغه وعدې هسې یو ډول دوکوي او بالاخره ترمنځ یې جنجال راپورته کیږي. پنځمه ستونزه، د ژوند سلیقه. کله کله د خاوند او ښځې ترمنځ په کورني ژوند کې په دې ټکو باندې شخړه راځي، لکه چیرته اوسېدل، په کوم ډول کور کې ژوند کول، د اولادونو تربیه، خوراک او ځینې نور. دوستانو، خدای مکړه که کوم انسان دغسې کوم مشکل سره مخ کیږي، نو باید د هغې لپاره مثبت حل لارې ولټوي، نه چې ځان په جنجال واړوي او خپل ژوند تریخ کړي. مننه دوستانو چې ویډیو مو تر پایه وکتله. له همدغسې نورو په زړه پورې ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د بیل نشان هم وښایئ چې تاسو ته نور همدغسې په زړه پورې ویډیوګانې جوړې کړو او تاسو ترې خوند او ګټه واخلئ. ډیره مننه.